ما وقت ما په خیر اختر مو مبارک شه. نن جمعه د رمال مریض کال د وګړو سمه چې د سپتمبر له لومړۍ نیټې سره سمه کړی ستاسو د روغتیا په هیله په سر کې د مهمو خبرونو سر ټکی. پاکستان او طالبانو ته د ولسمشر خبرداری. زه لومړی پاکستان ته پیام ورکوم چې موږ هر اړخیز سیاسي مذاکرات ته آمادګي لرو. د امریکایي سرتیرو د راتک فرمان. موږ په هغه ژمنه ولاړ یو چې له ملاتړو سره مو کړی ده. موږ داسې تعهد ته اړ یو چې د افغانستان جګړه پای ته ورسوي. او په امریکا کې د روسیې د کنسلګرۍ په نامه دا هم بشپړ خبرونه ویانده نسرین شیرزاد بشیر. ولسمشر محمد اشرف غنی د اختر په مناسبت وینا کې ویل چې له پاکستان سره سیاسي خبرو ته تیار دی. دی وایي چې له پاکستان سره د سولې خبرې د افغانستان د ملي اجنډا مهمه برخه ده، خو پاکستان ته یې خبرداری ورکړ چې د زور له لارې په افغانستان کې هیڅ کار ته نشي اړ کولی. طالبانو ته هم د ولسمشر پیغام دادی چې له افغانیت او د پردیو د نفاق له وسیلې څخه یو انتخاب کړي. ولسمشر محمد اشرف غنی یو ځل بیا پاکستان ته خبرداری ورکړ چې د زور له لارې په افغانانو د کوم شي د منلو هڅې دی نه کوي. د په ولسمشرۍ ماڼۍ کې د لوی اختر له لمانځه وروسته خبرې کولې ویل چې له پاکستان سره سیاسي خبرو ته چمتو دی. ده د افغان ځواکونو ستاینه وکړه چې په وینا یې ترهګري یې ځپلی دي. پاکستان ته پیام ورکوم چې موږ هر اړخیز سیاسي مذاکرات ته آمادگی لرو. سوله له پاکستان سره د افغانستان ملي اجنډا ده او هغه با عزت سوله چې د سیاسي نظر نراسي. ولسمشر غنی په دې باور دی چې د افغانانو څلوېښت کلونو هیلو پوره کېدو ته شرایط برابر شوي دي. د په وسلوالو طالبانو غږ وکړ چې وسلې په ځمکه کېږدي. مخالفین مسلح افغانستان باید انتخاب کنن. وقت از این رسیده که انتخاب کنند که افغان هستند و از مادر افغان شیر خوردن و از مادر وطن الهام گرفتن یا وسیله نفاق و شفاق و خوارج است. په دینی او مذهبی زایونو بریدونه هم وغندل او له هیوادوالو یو غوښتل چې ملی یووالی وساتي. هر مقدس مکان باندې زتکایایی جماعتی مرکز علمی حمله ټول افغانان باندې حمله ده او دا باید ټول افغانان وغندي. دا د خوارجو کار ده، دا فتنه ده. نو ځکه ټول اهل سنت و جماعت ته باندې ناره کوم چې فقه جعفری جماعتو ته لاړ سي و سر تمام پیروای فقه جعفری صدا میکنم که د مساجد و اماکن اهل سنت و جماعت بودن. پاکستان چې د سخت دریځو ډلو په ملاتړ تورن دی او د افغانستان د کړکېچ اصلي لامل ګڼل کیږي، افغان حکومت وایي چې له وسلوالو طالبانو مخکې په کار ده چې له پاکستان سره خپل حساب او کتاب وکړي. د امریکا د دفاع وزیر جیمز ماتیس افغانستان ته د نورو سرتیرو د رالیږلو فرمان لاسلیک کړی دی. ماتیس ویلي چې امریکایي او د اته دیرشو نورو هیوادونو سرتیري به په جګړه کې د افغان ځواکونو ملا ور وتړي. د افغانستان لپاره د امریکا د ولسمشر ډونالډ ترامپ د ستراتیژۍ له اعلان وروسته دا د پنټاګون مهم ګام بلل شوی دی. په افغانستان کې د ډیره امریکایي سرتیرو د ریښتینی شمیرې تر اعلانولو وروسته د امریکا د دفاع وزیر د نورو سرتیرو د رالیږلو فرمان هم لاسلیک کړی دی. بله، فرمانونه لاسلیک کړ خو بشپړ نه دي. یا په بل عبارت، ما ځینې فرمانونه لاسلیک کړي چې له مخې به یې سرتیري هلته ولاړ شي. موږ اوس مشخصات او ځانګړنې معلوموو.
ماتیس ویلی چې کانګرس ته تر رپورت ورکولو وروسته به د هغو سرتیرو دقیق شمیره هم په ډاګه کړي چې تازه افغانستان ته راستوي. ویل کیږي چې ټرمپ ماتیس ته سپارښتنه کړې چې افغانستان ته 4000 تازه دمي سرتیری ولیږي. ماتیس دا روښانه کړې چې پوځونه یې په افغانستان کې له افغان سرتیرو سره اوږه په اوږه په جګړه کې بوخت دي. کله چې تاسو افغانستان ته د وسلې سره ځئ نو په اصل کې تاسو د جګړې ډګر ته ستنیږئ. اوس هم د افغان ځواکونو او زموږ د نورو 18 ملګرو هیوادونو لخوا جګړه روانه ده. تر اوسه هیڅ اضافي سرتیری نه دی استول شوی. دا کار به څو ورځې وخت ونیسي. د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ د افغانستان لپاره په خپل ستراتیژۍ شپږ میاشتې کار وکړ او د اعلان په وخت کې وویل چې دوی د سرتیرو د بیرته راایستلو لپاره مهالویش نه لري. Right now we have the kind of commitment that's necessary from موږ په هغه ژمنه ولاړ یو چې ملاتړو سره مو کړی ده. موږ داسې تعهد ته اړ یو چې د افغانستان جګړه پای ته ورسوي او افغانان په سوله کې ژوند پیل کړي. دا هغه ژمنه ده چې امریکا او افغانستان په خپلو منځونو کې کړی ده. دا په داسې حال کې ده چې امریکا له 2014 کال راهیسې په افغانستان کې د خپلو سرتیرو کره شمیره پټه ساتلې وه. امریکا ویلي چې په افغانستان کې 8500 سرتیری لري، خو اوس د دغه هیواد د دفاع وزیر ویلي چې په افغانستان کې 12000 امریکایي سرتیری ډیره دي. امریکا له پاکستان سره د 250 میلیون ډالر مرسته مشروطه کړه. د پوځي مرسته تر هغه ځنډول شوې چې پاکستان د سغدریزو په خلاف جدي ګامونه نه وي پورته کړي. دا په داسې حال کې ده چې په امریکا کې افغان سفیر وایي چې د ترګرو مرکزونه په پاکستان کې دي. امریکا لس ورځې وروسته له هغه په پاکستان خپل پوځي مرستې مشروطې کړي چې ډونالد ټرمپ خبرداري ورکړ چې له ترهګرو سره د پاکستان د ملاتړ په حق له چوپه خوله نشي پاتې کېدلی. امریکا ویلي که پاکستان په خپل خاوره کې د سخت دریځو په خلاف رښتینې مبارزه ونه کړي له 250 میلیونه ډالرو پوځي مرستې به محروم شي. مونږ پاکستان ته میلیارډونه ډالر ورکړي، خو پاکستان په ورته وخت کې هغو ترهګرو ته ځای ورکړی چې مونږ ورسره په جګړه بوخت یو. دا کار باید بدل شي. نو پارتنرشپ کن سروایو ا کنتریز هاربرینګ اف میلیټنټس. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت اهم ټینګار کړی دی چې 250 میلیونه ډالر به تر هغه پاکستان ته نه ورکوي چې پاکستان د ترهګرۍ خلاف جدي مبارزه نوی پیل کړي. دا په داسې حال کې ده چې په امریکا کې د افغانستان سفیر وایي چې په پاکستان کې د ترهګرو خوندي مرکزونه افغانستان ته سرخوږی جوړ کړی دی. د جګړې په ټول دوران کې په پاکستان کې د ترهګرو له مرکزونو څخه مونږ ته ستونزې راولاړې شوې دي. مونږ په دې اړه شکایت لرو او خوښ یو چې امریکا دغې ستونزې ته پام وکړ. مونږ ولیدل چې زیاتره ترهګرې ډلې په پاکستان کې پیدا شوي. له بلخوا په پاکستان کې د امریکا د ولسمشر ټرمپ د دغه ستراتیژۍ په خلاف توند غبرګونونه راټوکېدلي دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې له امریکا سره په خپلو همکاریو او سفرونو غور کوي. د بلخ ولی عطا محمد نور ګلبدین حکمتیار له داعش سره په لاس لرلو او په هیواد کې بې اتفاقۍ ته پلومن وهلو تورنوي. نوموړی د اختر له لمانځه وروسته وویل چې ګلبدین حکمتیار له داعش سره کړی بیعت بیرته ونغلي، د هیواد په هره برخه کې به له ماتې سره مخ وي. نوموړی همداراز هیواد ته د دوستم د راتلو مخنیوی هم غیر قانوني کار بولي. د ګلبدین حکمتیار بیان نادر افغان د عطا محمد نور دغه څرګندونې بې بنسټه بولي او وایي چې نه غواړي په دې هکله ډېر څه ووایي. د بلخ والی عطا محمد نور د حزب اسلامی افغانستان رهبر ګلبدین حکمتیار په هیواد کې د بې اتفاقۍ او له داعش سره په همکارۍ تورنوي او زیاتوي چې حکمتیار په ګروهي وژنو کې لاس لري. تو کې بدایي باید داری؟ در هیڅ شک نیست کې با داعش همکاري داری و راهنماییش میکنی و به نحو د کشتارای دست جمعی مستقیم و غیر مستقیم سهیم هستی. یک، چون باید داری کارت از بایعت کردن، تایید کردن از خدمت کردن است و در پایش خون خود را ریختن است.
نوموړی خبرداری ورکوي چې تر هغو به د ګلبدین حکمتیار په وړاندې مبارزه کوي تر کومه چې له داعش نه خپل بیعت بیرته نوی اخیستی. دی همداراز وایي د بلخ د والي او اسف مومن هیواد ته د دوستم د راتلو مخنیوی او د دوستم او اشچی قضیه د ځان په وړاندې د دولت توطیه بولي. چی قانونی؟ اگر کسی اتهام برش وارد میشه خوب است که داخل افغانستان بیا که تو پرسان کنی. تو کسی را ادعا میکنی که مشکل داره، دوسیه داره، ولی داخل شدن نمیمونیش که ازش پرسان بکنی. همه کسانی که در لباس طالب و داعش مردم را میکشند و کشور را با ویرانه مبدل میسازند و زندگی مردم را تهدید میکنند نابود گردند. د بلخ والی وای چې د افغانستان د نجات د ائتلاف پر رامنځته کېدو سره به د هیواد د سولې، امنیت او اقتصادي پراختیا لپاره پروګرامونه هم لري. نوموړی وایي د هیواد په کچه باید د ټولو لپاره په لویو پریکړو کې ونډه ورکړل شي. امریکا په خپل هیواد کې د روسیې د یوې لوی ډیپلوماټیکي استازولۍ د بندولو امر کړی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په سان فرانسیسکو کې روسی کنسلګری او همداراز په نیویارک او واشنگټن کې دوه ډیپلوماټیک ودانۍ تړي، خو یو لوړ پوړی چارواکي ویلي چې روسی کارکونکي به له امریکا ونه ایستل شي او په نورو ځایونو کې به په دندو وګمارل شي. مسکو په دی روستیو کې امریکا ته ویلي چې تر جمعې ورځې په روسیه کې د خپلو ډیپلوماټیکو کارکونکو شمیر ډیر راکم کړي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف د روسیې کنسلګری د بندولو د امر له امله د شخړو پر زیاتېدو اندېښنه څرګنده کړې ده. واشنگټن د مسکو هغه اقدام په غبرګون کې دغه ګام پورته کړی دی چې تیره میاشت یې روسیه کې د امریکایي ډیپلوماټانو د شمیر کمولو لپاره له فشاره کار اخیستی و. امریکا متحده ایالاتونو یو پوځي قماندان ویلي چې د اسلامي دولت ډلې یا د داعش رهبر ابوبکر بغدادي خای ژوندې وي. د په خبره بغدادي خای د عراق او سوریه ترمنځ فرات رود ته سیرمه په یو دره کې پټ وي. د داعش ضد ائتلاف قماندان ډګر جنرال سټیفن تاونسید ویلي هر ورځ په بغدادي پسې دی. دی وایي فکر نه کوي بغدادي د وژل شوی وي. د زیاته کړه چې د په باور د داعش سخت دریځې ډلې دغه رهبر ښایي له نورو افراطي وسلوالو سره یو ځای وروسته له هغې دې درې ته تللی وي چې داعش ډلې په موسل او تل عفر کې پر پلو پخوانیو مرکزونو دغه راز د رقی ښار پر ځینو برخو کنټرول بایلود. د داعش ډلې د مشر ابوبکر بغدادي د وژل کېدو وروستی راپورونه په جون میاشت کې وروسته له هغې خپاره شول چې د روسیې پاوز وویل هڅه کوي دا تصدیق کړي چې آیا دای په سوریه کې د یوې هوایي حملې په نتیجه کې وژل شوی او که څنګه. اقتصادي خبرونو ته خیر اخلاست. د فواید امی وزارت وی د قیصر لمان د سړک د جوړولو تړون باندې ډیر شر له دوو بهرنیو شرکتونو سره لاسلیک کړي. دغه وزارت مسولین وی دغه پروژې لومړی او دوهمي برخې په دولتلبي کې هندي او چینایي کمپنیو ټاکلې دي. یو شمیر کورنی شرکتونه بیا په دې بهیر اندېښنه څرګندوي. اسلام حجاب په دې اړه ریپورت لري. د فواید امی وزارت وای قیصر لامان د لومړی او دوهمې برخې د جوړولو تړون غټون کې هندي او چینایي ساختماني کمپنیو ته ورکړل شوی. دغه پروژه چې مالی لګښت یې 50 میلیونه ډالر کیږي او اوږدوالی یې 20 کیلومتر تر رسیږي، د یاد وزارت مسؤلین وای چې 10% مصارف به د ضمانت په توګه افغان حکومت ته د یادو شرکتونو لخوا ورکړل شي. د دې سخت په خاطر باندې پشپش برخ باندې وشل شوی دی چې اول او دوم برخه ټول اوږدوالې 2 کیلومتر دی چې د بانک انکشاف اسایل له خوا سخت تمویلیږي او په 2.5 کال کې ان شاء الله دا به کارونه به بشپړ شي چې د امریکا د هندي او چینایي شرکت د بینالمللي شرکتو له خوا څخه د دې کارونه به پیل شي. د ساختماني شرکتونو د ټولنې مسؤلین بیا وایي چې حکومت باید په دغه پروژو کې کورنیو ساختماني شرکتونو ته هم ونډه ورکړي وای. د دې شرکت پروژې ورکول خارجي شرکتونو ته د یو ډول په اصطلاح باندې د
داخلي شرکتونو ته نه پاملرنه ده. د فواید عامه وزارت مسؤلین وایي چې دوی تل هڅه کوي چې کورنیو شرکتونو ته زیاته ونډه ورکړل شي، خو د ځینو قراردادونو سیالۍ د مرستندویانو لخوا نه په نړیواله کچه ترسره کیږي، نو ځکه ډیری وخت بهرنۍ کمپنۍ د قراردادونو ګټونکي اعلانیږي. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. سبا ته په کابل کې آسمان شین ده، تودوخه لوړه درجه 2 ټیټه 14، هرات آسمان شین ده، تودوخه لوړه درجه 15 ټیټه 14، مزار شریف هم آسمان شین ده، تودوخه لوړه درجه 16 ټیټه 22، جلال آباد آسمان شین ده، تودوخه لوړه درجه 16 ټیټه 40، قندهار آسمان شین ده، تودوخه لوړه درجه 19 ټیټه 22، غزنی هم آسمان شین ده، تودوخه لوړه درجه 20 ټیټه 12. قدر من لدن کو پاریانا کی متردی تمام ملتیا سخمنانا